زما دوستانو ډاکې غلاګانې خو په هر دور کې کېږي، خو نن سبا د مهنګایۍ د وجې نه چې دی نو هغه غلاګانې چې نه ډېرې سیوا شوي دي. اول خلکو به د خپل سامان، د خپل دکان یا د خپل حفاظت د حفاظت لپاره چوکیدار کې خودو یا په خپل چې د چوکیداری کوله، خو زما دوستانو نن چې دی نو هغه دور نه دی. نن چې دی نو ټیکنالوژي ټول کار اغستی دی او په لږو غنو پیسو باندې چې دی نو موږ خپل کاروبار، خپل آفیس او خپل هغه قیمتي څیزونه کوم ته چې موږ روزانه د شپې چوکیداري نشو کولی، هغه موږ د سسټم په ترو باندې چې دی نو هغه د هغې حفاظت موږ په اسانه طریقه باندې کولی شو. زما دوستانو کوم سسټم باره کې چې زه تاسو ته نن دا ویډیو جوړوم، د هغې قیمت هم کم دی او د هغې انسټالیشن دپاره نه د انجینیر ضرورت دی، نه چې دی نو د الکتریشن ضرورت دی او نه د ماهر ټیکنیشن ضرورت دی، بلکې دا سسټم تاسو په خپله لګولی شي. د ټولو نه ښه خبره دا ده چې دا سسټم تاسو په خپله لګولی شي. کله چې تاسو دا سسټم یو ځل ولګوئ، بیا چې کله هم تاسو د شپې خپل دکان بندوئ یا چې کوم د خپل آفیس بندوئ یا تاسو کوم ځای کې چې تاسو قیمتي سامان پروت دی هغه ځای نه تاسو ځئ، نو تاسو به دا سسټم چې دی نو هغه آن کړئ. کله چې دا سسټم آن شي، که د شپې څوک هم راځي ستاسو هغه څیز اوچتئ یا چې کوم دی نو ستاسو دکان ته داخلیږي یا چې کوم دی نو ستاسو آفیس ته داخلیږي، نو دا سسټم به تاسو ته په 15 سیکنډ کې 15 نه 20 سیکنډ کې ستاسو موبایل باندې کال کوي. تاسو موبایل باندې کال کوي او تاسو بیا چې کوم دی نو ډایرکټ خپل ځای ته چې دی نو هغه ځان رسوئ. زما دوستانو دې سسټم سره یو سایرن چې دی هوټر هغه هم لګي. کله چې څوک ستاسو دکان ته یا ستاسو آفیس ته یا ستاسو هغه قیمتي سامان چې دی نو د هغې د غلا کولو کوشش کوي، نو هلته کې چې کوم سایرن لګېدلی دی هغه سایرن به هم بجاوېدل شروع شي او ستاسو موبایل باندې به ټلیفون هم تاسو ته را شروع شي. که چېرې ستاسو دکان یا هغه ځای کوم ځای چې تاسو دا سسټم لګوئ هلته کې بجلي نه وي، نو هېڅ مسله نشته دی. دې سسټم سره 12 وولټ بیټري لګي. هغه 12 وولټ بیټري چې دی نو چې هغه یو ځلې چارج شي نو هغه دا سسټم 3-4 دن چې دی نو هغه آن ساتي. مطلب د دې سسټم د بجلی خرچه هم نشته دی، بالکل کمه ده. د دې دپاره به تاسو ته یو سیم پکار وي، په هغه سیم کې به تاسو پیکیج کوئ، په هغه پیکیج چې دی نو په هغې کې به د اس ایم اس پیکیج کوئ. کله چې تاسو خپل دکان یا خپل دا سسټم چې کله تاسو آن کوئ نو هغه ټایم به ستاسو موبایل باندې یو میسج راشي، تاسو ته به په هغې کې لیکلي چې ستا سسټم چې دی نو هغه آن شو. باقي د کال دپاره به تاسو په هغې کې بیلنس ساتئ چې کله هم هلته کې څوک غل یا چې کوم دی نو بل داسې څوک داخلیږي ستاسو د اجازت نه بغیر، دا سسټم به د هغې سیم په ذریعه باندې ستاسو موبایل ته کال کوي. دوستانو تاسو به صرف یو ځلې دا سسټم چې دی نو هغه اخلئ، د هغې پیسې به ورکوئ، د دې نه بعد چې دی نو د هېڅ خرچه نشته دی. په سیم کې به تاسو صرف بیلنس ساتئ چې د هغې په ذریعه به ستاسو موبایل ته کال راځي. مونږ دا سسټم تقریبا د 5-6 سال نه چې دی نو هغه مارکیټ کې سپلای کوو، او چونکې د دې ټرینډ چې دی نو هغه زیات تر په ښارونو کې دی، خو اوس چې دی نو په کلو کې هم دا سسټم چې دی نو هغه لګي او په ډېرو کمو پیسو باندې خلک دې نه ډېره زیاته فایده اخلي. زه به اوس تاسو ته د دې سسټم یو وړه غونته کې ډیمو ښیم چې څنګه طریقې سره چې دا سسټم کار کوي. د هغې نه مخکې که چېرې چاته هم دا سسټم په کار وي نو په دې سکرین باندې زموږ واتساپ نمبر موجود دی. په دې واتساپ نمبر باندې چې تاسو موږ سره رابطه کولی شئ. زموږ ویر هاوس چې دی نو هغه په کراچۍ کې، په پېښور کې او په اسلام آباد کې موجود دی. پوره پاکستان کې چې دی نو موږ دا سسټم سپلای کوو. د ټولو نه مخکې د دې سسټم چې کوم پارټس دي د هغې نومونه او هغه زه تاسو ته شیر کوم. دا چې دی نو دا دې ته ډور کونټیکټ ویلی شي، دا به دې سسټم سره استعمالیږي. دې ته موشن ډیټیکټر ویلی شي، موشن ډیټیکټر یا PIR ورته ویلی شي. کله چې په یو ځای کې دا ولګي او دا سسټم آن شي او په هغه ځای کې څوک حرکت کوي، د حرکت والا څه قسم څیز چې هغه ځای کې وي د دې مخامخ کېږي او دی به هغه حرکت چې دی نو هغه به سینس کوي، هغه به چې دی نو دی را اخلي او د سسټم په ترو باندې به چې ستاسو موبایل ته کال راځي. مثلا که چېرې یو دکان دی یا آفیس دی، هغه ځای کې دا کونټیکټ په دروازه باندې لګېدلی دی او څوک په دروازه باندې داخل نشي بلکې دیوال مات کړي او هغې ته دننه لړ شي، نو دا موشن سینسر چې دی به د هغې حرکت چې دی نو هغه به سینس کړي او ستاسو موبایل ته به چې دی نو هغه کال کوي.
د دې نه علاوه دې سره دا پوش بټن ده، د پوش بټن په ذریعه باندې تاسو چې کوم نه د خپل سیسټم به ریسیټ کوئ او دا چې دی دا کمپلیټ یونټ دی کوم چې مدر بورډ ورته ویلی شي، کوم چې مین بورډ دی، په دې کې به تاسو دې ځای کې د جیکټ کې چې دی نو هغه سیم لګوئ. نو راځئ چې خپله دا ویډیو مخکې بوځو او تاسو ته زه د دې یو شارټ غونته کې ډیمو ولګوم او بیا که چاته څه مسلې او د چا څه ریکوایرمنټ وي د هغې حساب سره موږ سره مشوره کول غواړي، زموږ واتس اپ نمبر موجود دی، په دې باندې تاسو موږ ته وایس میسیج چې دی نو هغه کولی شي. یو بله اهمه خبره چې زمونږ دا سیسټم چې دی دا د پی ټي اے نه د پاکستان ټیلی کمیونیکیشن اتھارټي نه اپروډ دی، نو هغه مسله نشته دی، دا بالکل چې دی نو رجسټرډ دی او اپروډ دی، تاسو ته به په دې کې هیڅ قسمه مسله نه راځي. دا ډور کانټیکټ دی، دا په داسې طریقې سره لګول چې درمیان کې فاصله ډیره نه وي چې دروازه بند شي، دا دواړه سینسر یو بل ته مخامخ شي نو سیسټم اکټیویټ شي او په موبایل باندې میسج راشي. دا ما ته اوس میسج راغی چې دروازه څنګه کولاو شي، نو دا ما دلته کې ارضي طور باندې نږدې دا پوش بټن لګولی، دا په دکان کې خفیه ځای کې هم لګولی شي او بل ځای کې هر ځای کې لګولی شي او بیا دا بټن پریس کول دي 20 سیکنډ کې دننه چې دا بټن پریس شي بیا به درته کال نه راځي. دې مطلب دا دکان ته خپل بنده داخل شو، دا ما ته اوس کال نه راځي. دا زه دروازه دوباره بندوم، دا ما ته دوباره میسج راغی، د کلوز میسج راغی او اوس دې نه پس زه دا بټن نه پریس کوم، دروازه کولاوم بټن نه پریس کوم. تاسو ګورئ ما ته په موبایل باندې کال راځي، دا دروازه ما کولاو کړله، بټن مې پریس نه کړله او 20 سیکنډ پس په ما ته اوس کال راځي. خجی دا ما ته اوس کال راځي. نو دا خو یو ډیوایس شو د ډور کانټیکټ والا. دویم ډیوایس په دې کې موشن سینسر لګیږي. موشن سینسر کار دا دی چې د دې وړاندې مومنټ وشي، حرکت وشي، نو بیا به درته هم په موبایل باندې کال راځي. دا زه تاسو ته ټرای کوم، دروازه بنده په خپل حال بحال بنده دروازه که مثال خبره دکان ته یو بل یو ممکنه طریقې سره څوک را دننه شو که نه او د دې موشن سینسر مخکې حرکت وشي نو بیا به ته په موبایل کال راځي. دا زه د دې وړاندې لږ حرکت کوم، تاسو ګورئ ما ته په موبایل باندې کال راځي. خاجي دا دې سره هوټر هم لګیږي چې مثال موبایل باندې کال راځي نو دکان کې هارن وسره هم لګولی شي، سات کې به ورسره هارن هم بجاویږي. نو ډېر ښه سیسټم دی، ډېر مفید سیسټم دی، په کار ده چې هر دکاندار یې ولګوي او دې د خرڅه هم نشته دی. دې ته مثال دې کې سیم لګیږي، د میسیجونو پیکج ورته کولی چې د اوپن کلوز وغیره میسج راځي او دومره بیلنس پکې ساتل په کار دي چې په موبایل باندې کال راتلی شي. نو ډېر ښه سیسټم دی، تاسو وګورئ ویډیو او بیا زه تاسو ته خپل نمبر منشن کوم، که مثال خبره څوک لګول غواړي نو بیا ما سره په نمبر باندې رابطه کولی شي. السلام علیکم.